کوم د هغه پاک ذات په روپ باندې چې مخلوقه او مهربان دی، شروع د هغه پاک ذات په روپ باندې چې تمام مخلوقاتو روحونه د هغه په قبضه کې، او د حمزه بابا په دې دوه شعرونو چې بیتا چا تټیټ نشي دګیاله زما ژوندون کا، چې بیتا چا تټیټ نشي دګیاله زما ژوندون کا، زړه زما دی مسلمان وي تفکر مې د پښتون کا، او خدایا زیات کړې یو پلسا د پښتو د لیلا حسن، خدایا زیات کړې یو پلسا د پښتو د لیلا حسن، بیا زما مینه هم زیاته یو پلسا تر مجنون کا. صحت زیر او زیم ستاسو قربا سید عادل، او غق دے دو ایف ایم 90.8 وطن نیوز تخبائے، انشاءاللہ دا سی پروگرام موخ پاوڑا دی مانی بوزو خورن زمان سارا چے کم ملما دے پا دی پروگرام کے دا وطن پذیری کی، نو یکیرن چے دا آغا پروگرامو نے بتاسو پا مختلف و چینلو بانے اوری دلی، آغا پرنٹ میڈیا دا کے الیکٹرانک میڈیا دا پاگی بانے بتاسو دا آغی پروگرامو نے اوری دلی کتلی بانے پا مختلف و چینلو بانے، آغا یوازی ڈاکٹر نہ دے حکیم نه دی، داغه پیژنګلو چې زستا سره کوم ډاکټر حکیم حافظ وقاری، عالم و فاضل، شاعر و ادیب، نقاد، استاد، افسانه نگار، ډرامه نگار، کالم نگار، خاکه نگار و میډیکل ریسرچر، فلسفي لیونی خاغلی ډاکټر اشتیاق الرحمن اشتیاق صاحب نن زموږ سره مېلمه دی. د دوی سره د صحت په حواله باندې موږ خبرې اترې کوو. نو اول خو زه د ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه کوم چې د خپل ډېر نه اوزګاره ډېر مصروفه ژوند نه یو څو ګړی زموږ او ستاسو دپاره موږ ته راوبخلې، د هغوی ډېره زیاته مننه کوم، او په خیرالۍ ورته وایم د وطن نیوز د سټوډیو ته په راتلو باندې هغوی ته زه ډېر ډېر هرکلی وایم او ډېره زیاته مننه کوم. ډاکټر صاحب تاسو ډېره مننه او ډېر ډېر هرکلی درته وایم. یو جان مننه سید عادل، ستاسو هم چې کوم دی نو ډېر زیات شکر ګزار یو چې تاسو زمونږ باره کې دومره د اعلی ظرفۍ نه حسن ظرف نه کار واغسته، وګر نه د فارسي هغه یو څو ټکي چې منانم یا مندانم ما ته پته ده چې زه څه یم، یعنې زه یې سم نه یم. تاسو ڈاکٹر ادیب حافظ نگار وقف وقف ان شاء اللہ امین وار سر خبر اترے کو جی. او د وطن چکم ریڈیو چینل دے ایف ایم داغے پر مختک د پاره د غې د مخکتلو د پاره به دواګانم کو او پای کې به د خپل برخه چې کم دینو کردار مدا کو او کې به خپل کوششونه کاوشونه هم شاملو ان شاء الله، زګه چې دا چینل څنګه چې مونږه عبدالرزم د دې چینل چې کوم منیجر سیبو هغه سره ملاو شو، نو زه ډیر زیات خوشاله شوم چې په مشن د دې چینل آغاز او ابتدا شوې ده. هغه دا چې ولست دي وخت په وخت کم دینو ګټورې خبرې وړاندې کړې شي، دا غي په شعور آگاهی کې دي اضافه وکړې شي، دا غي ذهني معیار دي نور بلند او بالا او حس کړې شي، هغه ته دي ادبی چې کوم دینو داسې پنپاره راوړې شي چې هغه سره د پښتو مینا ذوق او شوق دا نور په پښتنو کې سیوا شي، د دې کې نور اضافه وشي جی. او د پن بقا دې هم پکې شامل وي، د پن ارتقا دې هم چې کوم دغسې جاری و ساری وي، دا غې نه علاوه دې وخت په وخت په دلته کې د مذهبي چې څومره زموږ روحانیات یا مذهبي علوم دي یا مذهبي فلسفي دي د قرآن و حدیث نو دا غې خپرونې دې هم جاری کړی شي جی. او دغسې دلته د صحت پروګرامونه هم وکړی شي چې مینوالو ته ګڼ شمېر فائدې میلاو شي جی. نو زما په خیال دا چینل یقینا چې یو همجهد یو هر اړخیز او ملٹی ڈائمینشنل چینل دے، سمر سے زم دلتا رونه دی کوم دلتا کې چې کوم دنو واکمن دی یا کوم دلتا سکه سم د دلتا د خپل عہدې بغاړه شوی دی، نو یقینا چې هغه هم ډیر چې کوم دنو
پر اعتماد دی په خپل کاوشونو کوششونو چې ډیر زر به وطن چینل د دې علاقې د خیبر پښتونخوا یو نامور نوم ګرځي په ځکه چې موږ خپل خپل برخې هم چکم دی نه چو نو ګران میوالو تاسو هم پروګرام د سیاست زیر کې وایم هر کله او ان شاء الله وخت په وخت په تاسو چکم دی نو زمونږ دا ګډې وړې فلسفي هم اوري ځکه چې زما یو نوم فلسفي لیونی دی غنی خان بابا ته ویل شي لیونی فلسفي او د فلسفي لیونی خطاب ما ته راکړو اجمل خټک بابا نو ان شاء الله مینوال سربا په ادب او په صحت او په مذہب او په روحانیت په معاشره په شعور په آگاهۍ په مختلفو موضوعاتو خبرې اترې کوو څنګه چې په مختلفو چینلو زما پروګرامونه کیږي لسو کالو راسي د میډیا سره وابسته یم په زرګونو موضوعاتو د الله په فضل د مینوالو په دعاګانو هغه چې کوم دنه ما پروګرامونه کړي دي که هغه خیبر دی که هغه د ټي وي مختلف چینل دي که هغه ډیشز دي که هغه ایف ایم چینل دی که هغه آزاد کشمیر نه ایف ایم چینل دی که د سوابی نه دی که د مانسیری نه دی که د دغه ځای نه دی یا نورې نو مطلب دا چې سو ژوند وینو ان شاء الله مینوالو سره به دغه مینې او دغه خبرې اترې چې کوم شریکوو ډاکټر صاحب دغه ټولو موضوعګانو خو به خبرې اترې کوو یقینا چې دغه موضوعګانو لپاره یو ګنټه یا دوه ګنټې نه بلکې ځل یو هفته یو بیاش دا پکار دي زوم چې نن خپل بیروالو سره تاسو د صحت حوالی سره لګي خبرې وکړي نو ډېر خوشبو کی ها بالکل سید عادل روستاسیو جان مننه جی او چونکه تاسو ته پته ده تاسو خپلم سوابي 94 دلبر کې بلاوخ ارجه پاتې شوی جی او میډیا او دفتر سره تاسو تعلق ته جی د صحت په والا به وخت په وخت موږ خبرې کوو زمونگا معاشرہ ڈیرا ورست پات شوی دا او پاگے کی بلا ستونزی او بلا خاندان مونگ تمخ ترازی نو انشاءاللہ پیوے و بیماری با مینوار سر خبری کو داغی پی علاج با مینوار سر خبری کو او بیا داغی مطلب دا جی کومی طور طریقی دی پرہیز دی یا زنی بیماروں نمونگا مطلب دا پی اختیاتی تدابیر سنگا بچ کی دے شو دا ٹولی با انشاءاللہ زیر باس رازی جی ڈاکٹر صاحب صحت والے سر ہم خبر یا تری کو او زوا بچی تا سو خپل بیلوالو سر خپل کتل کو سر چی کړه خپل او ریدل کو سر خپل یو خوک شان غزل و سر شریک کی رزل تو ډیر فرق وو نو سید یو جان مننه ما خو چې نن بزغه نه بچ شمه ځکه چې ټول ورځ بیماران وی اسپیټال کې ما او چار صدق کې هم دغه سي حال تاسو ورې او بهرال داسې بو کو چې بالکل زموږ مینوال هغه داسې وی چې زمونږ د پروګرام مثال د ډیسټریبل دی د چا پکې یو شی خوښ وي چا بل چا بل نو موږ به د ټولو خیال ساتو چې څوک هم چې کوم دی نو خفه نه شي نو دا څو شعرونه مینوال ته پیش کوم ښکلي اکثر لره سړی په نیمه لار پرېږدي ښکلي اکثر لره سړی په نیمه لار پرېږدي زړه به دې یوسي په سینه به دې پرهار پرېږدي زړه به دې یوسي په سینه به دې پرهار پرېږدي او وایا پدینو وادو دې اتبار څنګه وکړم وایا پدینو وادو دې اتبار څنګه وکړم چې دې زړې را یادوم مازغه می کار پرې دي ډیر خو ډیر خو چې دې زړې را یادوم مازغه می کار پرې دي او دا شعر نه دي چې دې لور وای شولار تر نه خطا کو خدای تار اولې گلا شولار تر نه خطا کو خدایا تار اولې گلا دا هور د جنت دنیا ته چار اولې گلا و ما ورللې گلې یو تخفد سرو ګلونو خو غیره لسره د ازغو بیا اولې گلا او یو جرمنه و ما ورللې گلې یو تخفه د سرو ګلونو تر زمان سیو و ما ورللې گلې یو تخفه د سرو ګلونو خو غیره لسره د ازغو بیا راولې گلا تر زمان سی په مونږ ډېر ګران دي لس کاله مخکې مونږ په دلبر کې چې کم دینو مطلب دا دی په یو چینل کې مونږ ارجو درې واړه سید عادل صاحب د دې چینل چې کوم پروډوسر صاحب دی تر زمان رو چې زموږ ډېر خو کشر دی او دغه چې کم دینو نه کاله لس کاله پس چې کوم بیا زموږ دلته چې جون وینو ملاقاتونه وشي او دغه چې زموږ خوش قسمتي و چې بیا مو یو بل روغ جوړ ولیدلو دا سو شعرونه دي زړه په ما چې ستمګری ستا سړیږي ولینا
زړه په ما چې ستمګری ستا سړیږي ولینا شنی لوخړې مې د زړه درته ښکاریږي ولینا شنی لوخړې مې د زړه درته ښکاریږي ولینا اورم داسې چې تیریږي زندگی په شان د باد اورم داسې چې تیریږي زندگی په شان د باد نو وختونه به له تا په ما تیریږي ولینا شنی لوخړې مې د زړه درته ښکاریږي ولینا او دا متل پخوانے جس کرے خبر بھی دا متل پخوانے جس کرے خبر بھی نبیا تو خم میں زمینی را ٹکے گی بولے نا قبر کی را ٹکے گی ہاں دا متل پخوانے جس کرے خبر بھی نبیا تو خم میں زمینی را ٹکے گی بولے نا جس تان گیلا منیم تزمانہ مرا ورا ارش سی پلرزان زرچ سر شی پکوکارو پورتا ارش شی پلرزان نو دعا می بیا اشتیاکا چی قبلی گی ولی نا زرپ ما چی ستم گری ستا سڑی گی ولی نا شنی لخوڑی می دزر در تا شنی لخوڑی می دزر در تا خکاری گی ولی نا یو جان ملنا گرانو قدر منو کتر کو تاسو با ډاکټر اشتیاق صاحب رډي خپل کلام غوړی دو راځي چې اوس د موسیقۍ په جواب باندې د شیراز رسد په خولي आवाज باندې د ډاکټر اشتیاق اورو اشتیاق صاحب یو خوره شاد کلام غوړو پد پم پد پم پد پم غارې سا ني رې سا سدا ني ني رې سا زما کفن کے ما سرا دیار تصویر کے دے زما کفن کے ما سرا دیار تصویر کے دے چپ سے بیا وجن مزان تو روتے کے دے زما کفن کے ما سرا دیار تصویر کھینگ دے زما پسند کے دمین جنگ کے اغچ ماچو یو زل پترنگ کے دسپینو لے چو پشرنگا شرنگ کے ستر نہ پاتے پسر پالنگ کے بنگڑے او مزنزر کھینگ دے چپ سے بیا وجن مزان تو روتے کھینگ دے زما کفن کے ما سرا دیار تصویر کھینگ دے غوڑم
چاد مینے چولی کلے یو نازنینے چلی جذبے کھڑے زمارنگینے آغس کرخے دل آفرینے سارا ٹھیک دے چرتا ہو گٹ کے ور سارا بھگت ٹھیک دے چپ سے بیا وجن مزان تو روتے کھیک دے زما کفن کے ماں سارا تصویر کھینک دے زمارا زک مجنیم حغل لارا زک وامکیم آغا اسرارا کہ اشتیا کرام دے حغا سیتارا کپر نمونا درانجا اوکد ہیگ دے چپ سے بیا وجن مزان تو روتے کھیگ دے زما کفن کے ماں سرا دیار تصویر کھیگ دے گرانو کتر کو یو واری بیاستا سو کوربا سید عادل او ڈاکٹر اشتیاق روان اشتیاق سے زمگ سر چه کمنن پا سٹوڈیو کے بیلما دے اوی سر با مگ دا تیب حوالی سر دا صحت حوالی سر با اوی سر خبری اتری کو دا اوی نتا سو دیر اخکول غزل واری دو گرانو کتر کو گتا زمگ سر پا دیخ پراوانے کے نیخ پانیغا گڑون کول غواری نو سپر 314 ڈاکٹر صاحب جی تو صحت والے سارا خبر اتری مگ شروع کڑی ہوئی او بتا سو پک بس کی غزل ډیر خوندور ہوئی او ډیر مزید دی واغ سر غزل ډیر خپل غزل تاسو جی جی د صحت والے سر تلګ خبر او کی چې مطلب دا د کبي بیمار ابي دي او هغه بخریوه بس کی نن سبا په ملک کې د کرونا خبرې روانې دي په دې خو ما ابرز خبر باندې خو پورا پروګرام کړو جی نو یو خدا زم خوش قسمتی دا چې دلته کوم کرونا وایرس رالل نو دا اصل کرونا نوسیو کړوسی دی جی چې بلکې په میډیکل ټرمینالوجی کې ورته ویل شي کیټګری سی ٹھیک شولا خو بیا هم ګران مینوالو دا سه کارو چې ما په هسپتال کې پینش پک مېسته چوټي وکړله خو دی وجینا چې زه کرونا نه یریدم وجه دا و چې څنګه کرونا رالی نو ما چې کوم دی نو زمون چې کوم غټ اسپیټال لې س اف ام بزریه ما غیته دا ریکوست کړو چې بالکل ما ته تاسو کرونا وډه والا کول شي او دوی مدا چې ما دغه دوران کې کومه کاوه پېښ کړم
په خیبر باندې یا په مختلفو شیدنو باندې دا الله فضل لې چې چام دا کاوه استعمال کړی دا نو کدا داسې کیرونه وکنه چلت ٹکول سینین خطے آغام پنیما گھنٹہ کیا سینہ کلاو شوی دا او چونکہ تاسو پڑھوں بھی زلزما پروگرامون آوری سوابی خلق یا نور سیمو خلق ما دا کلون راسی آوری بزرگون انٹرو گانے زمان نشر شوی دی نو پاگے کی منگا بیا کم از کم چینی نو 40-50 انٹرو گانے با کرونا والا نشر شوی پختونستان کے جکم زما کاوا استعمال کرے وا واللہ پاک ایلہ سیت ورکو تردے چھے زما پروگرام پا بار برکن کے کم خلق آوری اوائی وسر خدا پاک کرل نو پا لندن کے پا اسپتالونو کے خلقو پا خیراتی پا اگا چایانے پا ترماسونو کے چکم دن اوبی شلی اگا کاوازتا استاوے ما اگا دادا چھے تو را غٹا لاچی چھے کمتا علائی چھے کلا ویلے شی تو را غٹا لاچی چھے کمتا علائی چھے کلا ویلے شی دا دیگون والا لاچی او ور سر دارچینی او دارچینی سر چکم دنو ملکی سپیر کئی ملکی سپیر کئی چکم اجوائن و تمونگا وایو نو یو خراسانی بھی یو ملکی بھی یعنی ملکی سپیر کئی تورا غٹا لاچی او دارچینی نو دارچینی مطلب دا لگا کاوا سڑے پخائی پیالی دوا یا دوا درے نو چمچا دارچینی شولا چمچا مثال پر طور سپیر کئی شولے ملکی او دغا سے اوات دانے غٹا تور لاچی کولاو کئی پکی واچوئی گوڑا پکی واچوئی دا اویشوئی دا دمر زبردست کاوا دا وجہ دادا سنگا چی رباب دو دری تارا ٹالا شی او دنو ساس تینا جوڑ شی دا غسی چی کل دار چینی او تور لاچی پا تپ کی ٹالا شی نو دا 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 ایمیون سسٹم یعنی قوت مدافعت اللہ پاک چیزم بوجود کی دا بیمارو خلاف کم طاقت پیدا کرے دے دا داغے بم جوڑ کی نو چھے کوٹا سورا مضبوطے دور پہ باران اثر کمی گی چھے کوٹا سورا مضبوطے دور پہ زلزلی اثر کمی گی نو کچھ ارتا سو دا غوانے چھے دا کیرونا نا دا بچاو تدابیر نڑنبے پکے چھے کم دن دا کاوی عام کئی اسم دا پسینہ و ٹکو کی ڈرخ کلے کار کوی او پا کیرونا کے دا سے بلا بیماران انٹرو نشر شوی دی او خیر تاوستا بے مواورا ہوما آغا انٹرو گان انشاءاللہ کم چھے نشر شوی دی چھے بلکل لتے ٹکا او سواب پردا ددے کاٹلنگ او ددے علاقو بات ان شاء اللہ پکی وورم د مردانہ پوری نو اغه خلق اللہ پاک ټکړی دی او دوی مخبره چکم مونږ سره نو بیماری خل ته ټول ډیری دی زګه چې خوراکونه زمونږه ټول ملاوټی دی او لقمان حکیم سم نو ځل چاته پوسو کو خلق ولې بیماران کیږي اغه ته جواب ورکو وی چې سمره خلق د فطرت نه لری زی دوره به بیماران کیږي وی څنګه به حقیقي چاته پوسو کو چې سوره فطرت ته بیا را نزدیکیږي دوی به حقیقي نو ګران مینوالو سار نه تر ماخامه تاسو سوچو کی زمونږ ټول ژوند چې دی نو هغه مصنوعي دی د تصنو نه د مطلب دا چې د مصنوعي سیزونو نه هغه ډک دی نو پای کې تاسو ته وخت په وخت ژوندو ان شاء الله نو ټول عمر دی خبرې اترې به کوو خو زه تاسو ته لږ د انډیکیشن درکوم لکه 15 سیز تاسو په کورونو کې وګورئ تاسو ته پته ده تاسو سلور لوخی کور کې استعمال وي ټول عمر یو شیک یو ټیمی نو دور نقصان نه خو کو عمر لشی نو دغه نقصان دی مثال په تور باندې خدای مکا کچا یو ټیم پودر اسکل نو داغی با دور نقصان نی خو که طول عمر سوک سیگرٹس کی نو اگا نقصان تی سیوا شو زکا چی کالو سر غر که وو بایی کی نو لاربا کی جوڑا کی نو دا اگا خراب دا تونه دی چه دیکی کنٹینیویٹی رالا دیکی تسلسل رالے نو چه چونکی دا جاری پاتش نو دا با خامخار غرط نقصان کئی نو سلور لو خسو نقصانات تی سلور چه کلا منگا یا شو دیکی سزون دی نو دا غا سلور رو بلی کی گی یا سولی گی نو دا چه تزی سولی گی دا زمونگا جسم تزی او زمونگا جسم دی غوخا نو دا یا خاور دا نو مطلب داره دا با سنگا غا جذب کئی دل تک دا غی اس ابزارشن نکی گی انجذاب نکی گی نو دا دا گردی او دا لیور یعنی دا زیگ گر بیماریاں نے مونگا کی پیدا کی نو پکار دادا چھ مونگ دا خاور لوخی استعمال کو زکا چھ مونگ دا خاور نہ پیدا ہو خاور مونگ سے نقصان را کی بلکہ تردے پورے چھ سپی جراثیم دمرا سخت جراثیم دی چھ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چھ لوخی پا خاور بانے وینزی اس کو امریکہ میں دا منی چھ سپی جراثیم دا خاور نہ علاوہ بل سے شے نشی پاکا ولے نو چھ سپی جراثیم خاور پاکا ولے شن جتا سو خاور لوخی کے کم سے زونا پخاوئی نو ولے اگا پائے کہ نہ پاکے گی اب یا ویم یا شوئی اور متلگے دلے نو مطلب دا چې هغه سیزونه هم پاک شو او بل دغه خاور زموږ وجود ته لاړ زموږ سره بسو کی نو بکار دا چې د خاور لوخي موږ استعمال کو او دویمه خبره هغه دا
چې مونږه سدارو زانه کوم غوړی خرو آیا دا غوړی په دې دور کې مونږه افورت کولې شو آیا زمونږ وجود مونږ د زیادت راکای چې په دې دور کې مونږه دا غوړی او دا سيزونه استعمال کو په خو با خلکو نن سبا غوړی خبرات ساتي نن سبا زیات مرګونه سر لاسه دي لکه ابد رز دوه جنازو لړم دوړ د هارت اٹیک د لاسه هارت اٹیک سیوا شولې فالج سیوا شولې شوګر سیوا شولې د بلډ پريشر بيماري سیوا شولې نو د دې زیات تر تعلق چې دي خاص کر د هارت اٹیک یا د بلډ پريشر د فالج هغه د رګونو سره نو زمونږ په وجود کې سلور زیات ستنې سکی مرن رګونه دي مازغو کې سترګو شاته اړه او ګرده کې چې هغه ته مونږ وایو فور ټارګټډ ارګنز نو دا دومره نر رګونه دي چې هغه یو رګ وشته دی یا بنشنو یا کټ دی یا قبر دی په خوا ښه چې کوم شی بهر جام کېږي هغه د نم جام کېږي یعنی مطلب دا مونږ چې سوره کوچ او ملایان یا پیروي او سوچه غوړي ډاډه غوړي وازګې خرو دا چې څنګه بهر جام کېږي داسې دن نم جام کېږي په خوا مشرانو هغې به مانت لوټې ګوټ کړلې د سوچه غوړو خو هغې ته ولې هغه څه نه وي ځکه نه وي چې څنګه ګاډی ګرځي نو سي ان جي پټرول او ډیزل خرج کوي او بیا چې هغه د توانۍ په تور استعمال شي نو په سرنسر باندې لوخړ وباسي دغسې انسان هم یو مشین دی د ده پټرول او سي ان جي هغه دوه سیزه دي یا به دی غوړ استعمالوي یا به دی خواږه یعنی دواړه سیزه به دی استعمالوي غوړ او خواږه چې یو ته مونږ روغنیات وایو بل ته شکریات وایو یا یو ته فیټس وایو بل ته کاربوهایډریټس وایو نو هغه به کلوټه غوړ ګوټ کړل نو به دومره ورته شو سار نه تر ماښام کله یوې چلوا او کله ګوټ کوه او کله بلچې چلوا چې دومره توانایي بدن نه خرج شوله یعنی ګاډه به دومره وچلېده چې هغه پټرول او ډیزل هغه غوړ به استعمال کړي نو چې څنګه ګاډه په سرنسر لوخړول نه په سر باندې په سویټ ګلینډز باندې خوله را وشتي وه نو هغه بلاس په اوته او هغه به استعمال شوله دا مونږ چې اوس کې خولۍ مونږ په ګرمۍ کې یوزي دا خولۍ نه دي دا خو مونږ یو هایپو تلمس سیستم لګېدلی دی یعنی چې پرچ ته څنګه سټیبلایزر پروت دي داسې مونږ یو سټیبلایزر دی چې زموږ ټمپریچر برابر ساتي نو مثال په توګه ګرمۍ کې تاسو ګرم چای ګوټ کړل زر در ولې در باندې زر خولۍ راشي ګرمه شوریا ګوټ کې ولې در باندې خولۍ رالی ځکه که دا خوله نه راوته دغه بلاس نه راوته نو ټمپریچر به برته نو مونږ یو سیستم پروت ته قدرتي تور چې مونږ نه اضافي خوله هغه باسي مونږ د تبینا او ټمپریچر نه بچ کړي نو ګرانو مینوالو په دې دور کې مونږ لکم مونږ خوغه ورزشی نشته دی ټول از موټر سیکل دي کورسۍ دي ګاډي دي آرام طلب ژوند دی د آرایش ژوندون دی هر سړی اسانتیا غواړي نو سار نه تر ماښامه زمونږ هغه ورزشی نشته په دې دور کې چې کوم مونږ غوړي خورو کم کوچ خورو کم چې کم دی ملایانې خورو پیروي خورو او دا خلاصه کې خو خیر یو خبره ته بیا کومه نو اخر دا به چرته ځي نو دې مطلب دا دی چې په دې دور کې دغه سیزونه د زهرو برابر دي زمونږ د پاره اوس څه استعمالول پکار دي ګور دا کوم سیزونه تاسو ته یادومه دا غوړي یو یو سبل څه دا چې څنګه بهر جام کیږي دا سمګه کې دننه جام کیږي تاسو ته پته ده دنیا کې یا ستاسو محله کې چې لس کسان په هارت اٹیک مړیږي اته پکې دې دوه ټیسټو لا سم مړیږي کولیسټرول او ټرایګلیسیرایډ درګ مثال د ولې دی ولا په دوه سیزونو بندیږي یا چې کوم دنو په خټه او یا په ملای دا کولیسټرول ستاسو خټه ده وینه ګټینګوالې او دا ملای ټرایګلیسیرایډ رګونو دننه دیوالونو سره چې کوم واز ګن ختی دي ته ورشي ټرایګلیسیرایډ نو دغه وجه ده چې ما زیات زور لګول دی په لکونو خلکو باندې ما دا ټیسټونه کړي دي زما چې څومره کلینیکی دي یا ما څنګه څومره خلک لکونو راغلی دي نو هر چا د بلډ پریشر او د پالج او دغه ورته د شوګر والدی خو لیکم او نور ته مې هم دغه ترغیب وي نو او په دغسې په مختلفو چینلو مې پوره دنیا کې دا ټیسټ ډېر زیات اهم کړی دی وجه دا ده چې دا ډېر زیات اهم ټیسټونه دي نو مونږ چې دا غوړ خورو نو دننه داسې مونږ کې سیوا کیږي او بیا افسوس خبردار چې کوو یې هم نه داسې نو څه خوراک پکار دی مونږ له هغه شی خوراک پکار دی چې څنګه تیل چې څنګه بهر نه جام کیږي داسې دننه نه جام کیږي لہذا د دې مطلب دا شو چې مونږ له په دې دور کې تیل استعمال پکار دی اوس کم تیل پکار دی په بازار کې کم تیل دي دا پلان کوي دا ډنګلې ده د دې پاسه نور پرس جوړ دی دې پاسه وګه جوړ دی دې پاسه دا جوړ دی دې پاسه هغه جوړ دی زمونږ نظر فوراً هغه اټریک کی چې بس دا خو حالانکه دا سوچ نه کوو چې مسلمانانو نور پرس پاکستان کې دوره کمزای کیږي چې تخبای نه تر کراچۍ پورې ګودامونه ډک دي نو اړو
لمبے خبر خدا دا چی تیل دا دینا دا بازار دا تیل ولی ندی تا سوزا زما خبر اوزمائی دو چمچی تیل راوالی دا سٹیلو پا کاسا کے واچاوی تا سو گو رئی دولس گنڈے پس دا بدی سرون خلی پا پیری یا پا شوڑا پا سابون مانے بدا سپا کوئی نو دا چی دولس گنڈے کی ٹنگی ندی دا وزم پوجوز کی دند نن خلی دا وزم رگون سر نن خلی دا مولا نقصان نرا کئی نو آیا دا تیل دی دا تیل خود تعریف دا دے چی تیل با شل کالا کے نجام کی گی خواہ تاسو په دې دوکا کې چې په دا تصویر دې په دا تصویر تاسو په پته د اکیما یو بوتل براواله پای به مشکلی کړی انګریډینټس کې اجزا کې دې کې مشک دې کې امبر دې دې کې زعفران دې دې کې پرانا دې دې کې ډنګلا دې ها تاسو په پته دا مشهور په توله دا 130000 روپے توله دا اصلي چې کله تلار شي پساری سکا پساری ور سکا لاړلی کته تو چې زی بو یو نو بو یو لنه در کای به بدل سوزر خو ته پوزا کې راخې په بو یو نو بو یو کې جی ها نو د سوزر په بوتل کې مشت چته نه رال دغه کسې دا نور پرستو دا تصویران دي نو ګران مینوالو ټول نه ختیل زیتون دی وتین و زیتونې و تور سینین و هاذل بلد الامین الله پاک ګور په هر انګا بنګا سوګا نخري په لکونو سوزونه دي او د شمیر سوزونه باندې الله پاک قرآن شریف کې سوګا نخري نو دغه مطلب دا چې هغه سوزونه د کمال درجه اتم ته رسیدلی دي یعنی هغه داسې د کمال نه ډکتی چې دغه مثال نشي پیش کولی سوک نو خبر دادا چی زیتون دا سی دی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی داد مقدس ونی تیل دی سکا یہ ہم مانش پہ ہم کوئی نو پکار خدا دا چی زیتون تیل استعمال شو سوال دا پیدا کی چی زیتون تیل بدور بیچه تا یا زیتون تیل کا وی کم زائن ملکونو کی یا راضی پاکستان کی مدیر ستا نو دا با اخلی سوک دکا دلتا و خلق دا وقت روٹائی پوری آریان ناستے نو زیتون پا تیل و بدور پیسی سنگا ورکی جی پاکی اخلی پا اخلیو کی نو داغی متبادل الٹرنیٹ و مونگ سکا بل تیل دی چاگی تاویلشی دا شرشم و تیل دا شرشم و تیل بولی خلق دن استعمال زیاد گورا سوکوی مای بوین دے خواق سوکوی زمان زائکان دے خواقا سوکوی زمان زگن دے خواق سوکوی زمان تکنس دے خواق پا خواق مشران زمان ریر زیاد و خیارو ای با دا سی کارو که چه اغیی با شرشم و تیل را واغستن نو سچل بیو که دا گوڑ شربت پیو که چه شربت پیو که نایکی با غنم اوڑا واغ گل نو غن ساخی بیو کده شرشم و تیلو که داغی با بوی مخکول شد داغی با رنگ مخکول شد داغی با زائکم خیستا داغی نا زگم ختم داغی نا تنگوالیم ختم نو پا دی دور که دور زور چاوینا نو ما دا دی غرز دا پارا یو نوی فارمولا اگر او باسلا او پا پورا دنیا که مخورا کرلا پا لکونو خلق اس اغا طریقہ کئی دو کلو شرشم تیل راوالی پا کی پینز سیزا نری نری کتر کئی پینز سیزا نری نری کتر کئی یو پیاس پینز پلے اوگا پینز پلے اوگا خواہ غوٹی نگو رہے بیا باتی بل سے جوڑ شی یو پیاس پینز پلے اوگا پینز شنمر چکی یو چمچہ زیرا یو انش یعنی یو بن ادرک ادرک گورے ڈر قیمتی شے دکھا قرآن شریف کو تسن جبیل وی جنتیان بڑھن بے شربت دا ادرک ہونا جوڑ ہوئی نو خبر دادا چے یو پیاس پینز پلے ہوگا پینز شنمر چکی یو چمچ زیرا یو بن یعنی یو انچ ادرک دا پا دو کرو تیرو کی واچ ہوئی خلو خلق غٹ کے دیزے گا کلک زگ بگو کی جتوی نیشی ہے نا نو دا دم رویا شوئی گنا دم رویا میں شوئی جبل تا شید جوڑ شی دم رویا شوئی رنگ خواسی خڑی یعنی براؤن خوچے لگون تا کہ لغون تک نور خړ شي یعنی ډارک براون شي او د دې سيزونو هغه اثر تیلو تلار شي بس دوه راده پورې چې هغه پکې جو شخري راکوزي کوي یخې کوي چاڼې کوي سوخ پسو ګوري د دې رنگ با چمکدار یعنی ښه صفارا شي ذائقه زبردست بوی زبردست خوان خکولې او زه ختم تکنس ختم خپلیم خورا مل منولم پکې ډوډۍ نه پخړې پخوا او دا خون چې واغستن بیا راشه ته اوخر مانا د بازار دا تیل اسې به مونږ خوري ها بل خبر دار چې اوسه شل کاله کې نه جام کیږي نو هغه به ډډه بیمار ته سو وي یا به بلډ پریشر بیمار ته سو وي هغه به شوګر بیمار ته سو وي هغه به کوم دی د پالش بیمار ته سو وي هغه به چربۍ بیمار ته سو چې شل کاله کې رګونو کې جام کیږي نه هغه رګ نه بندي هغه رګ نه شلی نو دې مطلب دار چې دا ټولې بالکل چې کوم دی نو د ډاکټرانو د مشورې مطابق هغه خډاډز سره استعمال هول شي البته د دور سوګار نه کم ماشومان له پراټه په غړو کې بخوي ځکه چې کې وټامین ا او ډي وي او دغه د اډو نه شروع ما هغه روانه وي نو غیله پراټه په غړو کې خېدي تاسو له تیل خېدي یعنی یو لوخه د خاورې کوي دویم تیل د شړشمو کوي درېم خبر ګران مینه مالو هغه دادا چې مالګا د تاسو کې مالګې خوري د دې نېشنل آیوڈائز مالگی آیوڈین ملا نمک اکثریت کم دلتا دی زمون دا پارا اللہ پاک کمی مالگی پیدا کردی گورا
یو ډیر لوی علامه چې کوم د علی کی 100 کاله مخکې ښه هغه د امام ابن قیم رحمت الله علیه هغه د علی کړی دی و چې څوک دا مالګې خوري دا سمندري مالګې هغه دې په سونو بیمارو ته تیار وسیږي زموږ د پاره دا مالګ نه ده زموږ د پاره الله پاک د خاورې د ګټ مالګه پیدا کړی چې کوم ځمکې نه راوځي هغه د ګټ مالګه ده پتر والا نمک اگر مالگا اگر راوڑی اگر اوڑکئی پخوا بج سنگ دکانی اگر میچنی وی کنا ز گردور پخوانی نی مسیدر او د خبر دادا چې خو اور مشران ټول تاسو کتابونو کې لوستي دي او اوس خپل اوریدل کو سره شریک وي په بعد نت دور د کرا سره دومره وخت بالکل انو یو وخت په داس راشي چې خلق په بار ملک نه بچی را ولی چې بچی دا رټو اوبم په سار قدیمه کې ادا کی بیا وته وای خی بیا وته یوی خی بیا وته ګړنی خی چې دا ګردا پخوا زموږ د ثقافت نو خبر دا چې دیسونه زموږه ثقافت جوړ شو یا سار قدیمه هغه زړه نو بلا بچی به زموږ دام نه پیژنې چې ګټ والا چکای چې وا میشنې چې به چې وړور به نو دا په دې باندې وړکای او دغه مالګه چې کوم دی دا بهترینه مالګه ده او دا به استعمالوي ښه بل خبره هغه دا ده چې اوبه د منګیس کوي اوبه د منګیس کوي او بل خبره هغه دا ده چې چینی په ځای ګوړه استعمالوي چې ګوره دنیا کې بیماری دوه سیزونه خوری کړی ښه یو چې کوم دی کنه یو مونږ خو مطلب دا چې یو شی که واخلو نو هغه کیمیکل دی څه شی دی کیمیکل یو دې سیزونو دنیا تباه کړله او بل چې کوم دی نو که په دویمو لفظونو کې واو دا مونږ چې کوم لاړو دغه پله تسنو پله مصنوعي پن پله نو خبره دا ده چې د دې کیمیکل نه سور څوک بچ شو د هغه ځیګر او د هغه ګردې به چې کوم دی نو د ډېرو بیمارو نه الله پاک بچو ساتي او پای کې چینی دا ده چې چینی په ګوړه استعمال کوي او ګوړه چې دا نو هغه هغه چې رنګ کارت پکې نه ښه ځکه چې موږ اوس هغه هغه سیزونو په دې سیزونو ورګټ کړل نو ګرانو مینوالو دا چې کوم دی نو هغه بنیادی اصول دا څه بلا خبرې زه به تاسو په فرمیچر ګرم دوه غنټې خبر کوم ان شاء الله په یو سیز باندې خو بهرحال د بیمارو د دومره زیات وجوهات هغه موږ سره دادي او بلا یو خبره هغه فرمیچر ګرم باره کې دا کوم مینوال ته چې ګرار مینوال دا فرمیچر ګرم دوره په مینوال مخري یو ډیر تعلیم یافته سره ناست یو ځای کې او چې فارمی چرګان پاخه شو نو هغه یاره دی مثال د سبزی دی ځکه چې کچه کچه پټانو کنه زه ایران دریان پاتې شوم او ډېر په داسې ودو چې نور لا تربیت ورکی کنه بس نور څه نه وایم نو خبره دا ده چې ما وته پلان کې سی خبره دا ده چې تا په دیر شو ورځو کې تا په دیر شو ورځو کې د شپږو میاشتو چرګ څنګه واغسته چرخ واغه چرګو چې موږ واړو او بیبي به را ونیسئ نو مطلب دا چې موږ بس ستړي شو او هغه به یو دیوال نه چې ورو دانګل نو په بله کوټه باندې نو ماسخوتن به په کوټنۍ کې را لاندې کړو دا چرګ دې چې دوه قدمه ځینو په خپل راپروزي دا ولې په دیر شو ورځو کې تا د شپږو میاشتو چرګ ځکه واغسته چې سټیرایډ دی ورکړل ټاکسین دی ورکړل کیمیکل دی ورکړل نو په دې دور کې څوک د فارمي چرګان زیات خوري کنه نو انجام به سي انجام به دې خدای خوا ګوري چې څوک کومه غوښه خوري هغه اثر به پکې راځي لکه مثال په تور عربیانو ته وګوري ښه یو عربي سره جګړه وکړه په سعودیا دې بندي بوډا بشي خو معاف کوي دی نه پتنه نه ختمیږي ځکه چې د اون غوښه خوري د اون خا پتنه پکې شامل دی هغه دشمني ښه ترکی والا آسان خوری اسونه هغه سه طاقت او سلاو همت لري پلپاین والا سپی خوری هغه سه خوی خاصلت لري کوریا والا خره خوری هغه دات ته پکې افریقی والا شادوګان خوری هغه سه ټوپونه وي هغه سه کړوړي دي انګریزان خنزیران خوری هغه سرات ته پکې او مونږ ټول سپارمي چرګان خورو هغه سه چوچو کو هغه خلاړه پسپوړنه شو نه د ګرمۍ ټینګ نه د سرځي ټینګ کما معمولی ګرمۍ راځي نو کله بابوزي ګورا کله پکې پسې کله بجلی پسې او کما معمولی سرځي راځي نو کله کمبل په ځان کوټو نه مطلب می ده چې فارمي چر زوم خورم او تاسو هم خورئ خو کله د اختر په ورځ نه سیدا دلور پارمی چرګ بخرو اوس پچا کړه ملما ها چې پلیټ ته بخپل راودان کې نو شړی ما او تا غنتا سر بس بخپل ډیر کوشش مکوې د دې مطلب دی د دې مطلب دا اوس پچا ته ملما شوي اوس پچا ته ملما شوي تر زمان ور سره هغه بل چرګ راوړی اته به خورینا ته خدا ویل نشي چې دا سر نور سره پخا کا نو ته به انکار وکړې ټول شپه بیا خوب نه راځي ډډه پټډه به اوړي کنه نو مطلب دا دی چې پلیټ ته راودانګل نو بس بیا مچېړه جی بیا
مشیڑا بس بیا چې کم دینو پتا داس بزان جائز ګړه ٹھیک شولا نو ګران مینوالو بلا بلا خبر دی بلا بلا خبر وکاو ان شاء الله به یو بیماری باندې وکاو د الله فضل له زری سر چری ما دنیا له نیمه سونه ور کړی دی او دا غي می باقاعده ثبوتونه ور کړی دی زما ثبوتونه یو دونه دی بزرګونو کې دی د یور کیس د علاج په لومړي ځل ما دنیا له ور کړی دی چې مکمل می ختم کړی دی د الله په فضل او کرم سره شوګر علاج په لومړي ځل ما دنیا له ور کړی دی چې ختم کړی می دی انسولین په لومړي ځل الله زما په لاس ختم کړی دی د پرهیزونه لومړي ځل ما الله پاک زما په لاس ختم کړی دی د شوګر والا په مړخ پکې یعنی ودخ پکې یو دوای دنیا کې نشته چې زخم راولي په لومړي ځل الله پاک زما انټي بایوټیک دومره کامیاب کړل چې په زرګونو خپې او ګوتې الله زما په لاس بچ کړی دی مثال نه به تاسو ورته په دې تخ بایو اٹلنگ او پدی پلو ډیرایو په خو شاکه درکومه پړمبی زل الله پاک فیل ګرځي زما په لاسو فشار او ستدي فشار دې په وخت مارو ګراشي پړمبی زل دخلې کینسر الله پاک زما په لاسو ختم کړی دې پړمبی زل الله پاک د سینې الرجی دا په زرګونو خلکو زما په لاسو ختم کړی دا پړمبی زل د سرمنې سورای سي یا الرجی الله پاک زما په لاسو ختم کړی دې د شیاټ کار کو نسا په سونو بیماران الله پاک بغیر پرشن زما په لاسو ټک کړی دې دا سه زنګونانو کې لاړه ختم په لندن کې په شپېتل کا اپریشن پاکستان لس لگا آپریشن بیا ہم دینا لکھل اخلی سے لس منٹا گارنٹی دی نشتا پر سو نزرگون خلق اللہ زما پلاسو دے پر شون بچ کر دے خدا بزتا استاد میں امداد باغ مینا وال پخ پل راضی او تا استاد پخ پل انٹرو گانے در کئی وہ جداد چې زه د میاشتې په زرګونو بیماران ګورم په کوټه کې ځل سوابۍ کې یعنی په کوټه او یعنی ټوپۍ او سوابۍ روډ باندې زما په سوابۍ کې ټول غټ هسپتال یعنی هسپیټل د الله په کرم نوازی سره هغه زما دی او په سونو بیماران چې کوم دونه هغه د ګورم روزانہ بنیاد مانی نو د الله فضل دی د سوال سکا راسی مطلب زما پریکټس روان دی جی جی ڈاکٹر صاحب تاسو خو د صحت حوالے سره ډیره معلوماتي خبرې وکړي خو زما بیروالو ته دا ور یاد کوي چې هر ورځ د ماښام شپږو بجو والی تر اوو بجو پورې او هر ماسخوتن د لسو بجو والی تر یوولسو بجو پورې ډاکټر صاحب بدل ته راځي. دا زه د وطن ریډیو د ایف ایم 90.8 د دې ځای د مینهوالو دپاره د تخوایه مردان چارسدا سوات بټخیله ملکن درګیس خاکوټ او دې سره خوښه کې چې څومره علاقې دي کاټلنګ رستم بوریر د دغه مینهوالو دپاره زه یو خوشقسمتي ګڼم چې ډاکټر صاحب د دومره ډیرو نوزګارتیا باوجود تاسو له روزانه په بنیاد باندې وخت درکې ځکه چې تاسو ته ما اړوبي تعارف کې ردی کوم تعارفي کلمات وي ډاکټر حکیم حافظ وقاری عالم و فاضل شاعر و ادیب ڈاکٹر حافظ اشتیاق الرحمان اشتیاق صاحب نو یقیناً یو طرف تک کالمونه لیکل شي بل طرف تک ڈرامی لیکل شي نو دغه ټول وخره او خپل ډېر رګرانه خبره ده. خدا زستا سو د پاره ډېر خوش قسمتي ګړو ډاکټر صاحب یو خبر وکړه د شوګر والی سره چې بډه خپه نو ډاکټر صاحب د خلیب ډیرو زینو کې په ډیر په خیبر باندې یا په نور ریډوارو باندې یا په نور چینلو باندې باندې خبره دا اورېدلې ده. ډاکټر صاحب دا ویلي دي چې د کم شوګر د بیمار زخم یې په خپه کې یا په لاس کې یا بل ځای کې او د هغه زما دوایي استعمال کړه او هغې سره د هغه نه خپه یا ګوته کټ شوه. ډاکټر صاحب داسې ده ډاکټر صاحب ویل زما نه هغه ګوته کټ کړي. بالکل جی ما په خیبر هم ویلي دي ما په دلبر هم ویلي دي خو په شرط د دې چې په وخت مالا څوک راشي او هغه زخم راوړي ځکه زما دوای نه بغیر دنیا کې بل دوای نشته چې شوګر والا په مړخ پکې یا په دخ پکې یا د مړي وجود کې کار وکړي. هغې وجه دا ده چې هلته کې اعصابي نظام ختم وي نروس سیستم د دماغونه چې کوم تارونه راغلي دي او زمونږ پوچ پولیس ملشه دغه ده اب زه تفصیلا تاسو پوهوم بیا څنګه چې شوګر بیمارانو ته زما درې درې ګنټې لیکچر وي الله زغیر دوایانې ورکوم. نو ګران مینهوالو په وجود کې چې کوم ځای کې دماغو سیستم ختم شو یعنې د مغزو تارونه ختم شول هغه ځای ختم شو هلته کې زخم یو دوی کار نشي کولی. که په وخت مالا چې هغه ګوته هغه خپه راوړه بالکل ما ویلي دي او دغه هغه خپه ګوته کټ شوه زما خپه ګوته دې کټ کړي زما په خپل الله دومره یقین دی ځکه چې په زرګونو ګوتې خپې الله زما په لاسو بچ کړي دي او زه به دې ثبوتونه تاسو هلته نه بوزم دا ثبوتونه به تاسو له پستاسو په تخبایي ستاسو په کاټلنګ په پلو ډېرې په مردان کې چې کوم در کوم چې څومره خلک الله زما په لاسو ټیک کړی دی. او غواړم ډاکټر صاحب چې ستاسو د ګرځېدنې شمېره د موبایل نمبر او پته خپل اورېدونکو ته ور یاد کړئ. ها بالکل بالکل 0315 81 59 059 جی جی 0315 81
0 59. دا ډاکټر صاحب د کلینیک نمبر دی. اسسټنټ صاحب ناست وی که تاسو دي سره تل غواړي د شوګر مریضان چې کوم نو ډاکټر صاحب هغه د خالي هغه بالکل خالي اتوار پر 3 بجو راځي ځکه زما لیکچر وی بیا ز ال تا پورا هفته د شوګر بیمار نه ګورم. یو ورځ زما اسلام آباد کې او یو ورځ په 15 کې 400 کې یو ورځ په کې دیر کې وی او یو ورځ چې کم دینو په خبر کې وی او دغه څه مطلب دا دی مردان کې ډېر زر چې کم دین مینوال تا ز اوس مردان کې زما کلینیک شته خو په ز اکثر لګ مسروبیات وځي زما روټین لګ ګډ وړي نو ډېر زر به بیماران ته ز ان شاء الله د مردان هغه ایڈریس ورکم چې هغه مال بیا ال تراتلې شي او د شوګر لیکچر زما اورېدې شي. دین علاوه چې کم دینو ګرام مینوال زموږ په نمبر کې بولا نوال غلطی ہو کی ایسے تکلیف ملا ہو شیدہ دیں 0315-81-59-059-059 یعنی 5-9-0-5-9 سیدھی کی خطا نشی بالکل او چی سوابی ترازی نو بیام سیدہ دلور بازی منوال چی خطا شی سوابی او ٹوپی تا دور اوڑا تری یو سوابی زیدہ او کوٹا او ٹوپائی روڈ دے یو دا سوابئی نہ ڈائریکٹ ٹوپائی تا روڈ زی پا باجا بام خیلو نو زمونگ دا کلینک چی پا باجا بام خیلو یعنی سوابئی پاس بام خیل نی بیا باجا دے بیا تبلیغی مرکز دے نو پا چڑھائی چیر باجا بارا اوخی جائی کنا نو الٹا لاستا نواز آباد محلہ دا الٹا لاستا او جڑا بنگلہ راضی ام دا غزما کلینک تے دا غزما اسپتال لے او بکر صدیق جماعت تے دام دا دے اسپتال کے زمگا جماعت تے او دا چکم دنو صدور کنالا زما اسپتال تاله نو د الله په فضل او کرم سره نو بیا هم دغه نمبر ک تاسو خطا کېږي نو 0315-81-59-059 یعنی 8159059 باندې تاسو رابطه کولای شئ. او بل د دین علاوه مینوالو دیکھو ڈاکٹر صاحب تاسو اسپیشلی چې کوم په شوګر او ګردو باندې دین علاوه تاسو نور بیمارو هم علاج نه کوئ نو سید عبدالور د الله فضل له ما تاسو څنګه وې یورک ایسډ ټول دنیا کې علاج نشته دی بیا یو پروګرام صرف یورک ایسډ ته کوم چې کوم د ګاوت بیماری ویل شي یورک ایسډ څنګه سیوا شي دا سدي او سنې دي نو هغه د الله فضل او کرم سره مکمل ختمه او پورا دنیا کی سٹیرائڈ دی کرا ڈیلٹا کاٹرل دی کرا ڈیکسامیتازون دی کلا لونا کاٹتی کینا کاٹتی سالو کاٹف تی وغیرہ وغیرہ او بیا دغه سے وجود تباہ کیگی زکه سٹیرائڈ خزان لا درې غټ سائیڈ افیکٹ لري ایمیون سسٹم تباہ کی گردے تباہ کی وہ اس کے پرسو پیدا کی نو بغیر سٹیرائڈ وب انشاء اللہ تعالی یورک ایسڈ تاسو لز ټول عمر د پاره ختموم چې پورا دنیا نشي ختمه ولې الله پاک دا کار سره زما په لاس باندې کړی دی دویم د بوسیر چې کم دینو بیماران اغه بالکل اپریشن نہ کہیں بزرگوں خلق اللہ زما پلاس و بوسر دو اپریشن نہ بچ کر دے مکمل صحت یاب دی لگے پاغ و اپریشن کے تاس صرف لگے کٹ کے اور پروت شاہ تھا بیا مسئلہ زبا ان شاء اللہ اور وجنم اور بدلا مڑو ماں دغ سے کچا شیعہ ٹکئی یار ارکو نسا یا دغ سے چا سینی الرجی بھی یا چکم دن و چا ایا د دغه ویسوی د سرمنی الرجی وی چا زړه سرخوږي وی چا زړه تبي وی کوم خلک چې په ګرمه کې په خوبونه شلام بل دی کې زړه تبي دي چې بچي غوندې وګرځي ډیر زړه ستړي شي خوراک لرته نه کیږي که خوراکو کې بیا اثر نه کوي نو دا ټول زړه تب مطلب دا چې آی کې راځي وډو کې خوږيږي خا دغه سه ګران مینوالو ا د ګردي کاني 12 ایم ایم پورې کاني ز د پیسو ګارانټي اخلم چې 12 ایم ایم پورې کاني د چاوي نو اسه خو عموما په هفته لس ورځې کې دوه ته کې غزا الله فضل اور زم خو زه بیمار توم چې درې میاشتې به مال ټیم راکه ځکه زنه کانه کوګي زنه چې کم دنو خخي د زنه سوکي زنه په ترسي په خاور کې مکه تاسو کانه خخ کې خود میاش په تیر شو به ترام بیړه مې نو مطلب دا چې کانه د پوزیشن مونږ ته پته نه لګي درې میاشتې حفظ ما ته قدم په تور باندې صرف دا وی چې بیمار غبل جوړنه کې ځکه شټنګ د پرده سره کلو نه چې ګرځي چې مال لیټر لراشي نو بیا پر ازو کې غبل راغستې نو لکه مال کړو نه پکار دي تعال ته کوم صبر مبرل ته پرې جیب هم تش شوی زمو قسمت دغه سې ده کنه نو خبره دا ده چې انا شاعران دا قسمت تاسو ته معلوم نه اته په کلاو ته تاسو تندې جنگو بیا به غره خپه ها نو دا ذکر دی چې مالا مطلب دا 12 ایم ایم پورې ز په ګارانټي ورزم الله پوکم د پیسو ګارانټي به زمای د شفا ګارانټي به الله پاکي باقي ګوره پوره پاکستان کې 6 ایم ایم اپریشن کیږي ها د 6 ایم ایم کان هم اپریشن کیږي دومره د افسوس خبره ده خدغه سې ګران نیوالو د زنانو د بلاش میرو بیمارو د الله فضل دا غی چې کوم ما ریسرچ کړی دي او کامیاب ریسرچ دي لکه مثال په تور باندې د زنانو بلا بیماری دي زه صرف تاسو ته یو بیماری وایم په شرع کې او په سیادت کې شرم نشته چې دا غنه بل مؤمن ته فائدہ ملاویږي په پاکستان کې هر کال
پزرگونو پزرگونو خا پزرگونا میں کم ہوئے خا دلہ پزمالا نورم سے واقول پکار دی پاکستان کے کم از کم بزرگون آپریشن د زنانہ یو بیماری کی چاہیے طویل سے زور مسالہ چپ میڈیکل ٹرمینال جو تم گو بیئرنگ ڈاؤن سینسیشن د زور مسالہ زما پر جب زما خیند میند پوئے گی نو بزرگوں خیند آپریشن کئی او سر لکھے گی ونتی بہے گی مطلب دا چې کمزور چا پکے راضی ٹول مر زخم پکے پیدا کی گی بزرگوں روپئے تضا کی گی او بلا خیند آپریشن نم نہ میری گی او دا اللہ په فضل دا مسالہ صرف یو دو دریو کورسو مکمل ختم ہوں بزرگوں زنانا دا اللہ زما پلا سو دغه پرشونا بچ کری دی نو دا سے بلا بیماری دی غبا وقت وقت چکم در منگا ادا کو بلا دا دلوی دنیا دا دا خوصا سے منگ سمندر دا زک دا پا سمندر پاسا زک مکی تا استا گروانی انشاءاللہ بلا بلا لاؤن برا باسو بلا بلا غپے باو بلا بلا گوہرون او مخل رازی او استاسو علم کی با اضافہ کی گیا باقی زبا مثال لطوت تا پان دے چارا میں اللہ پاک سزر کی وچارا خواہ رے دا نظما کار دے نمی اختیار دے ونیز زی موارم زیم دا اللہ پاک نہ غوارم تاسو هم د الله پاک نه غواړی او زوم دغه شکر گزارم تاسو هم دغه شکر دا کوي زګه چې بیماری سره بیماری نه ښه تاسو پته ده زما والد صاحب ډېر لوی عالم الله پاک دې خور سره وبخي هغه به وایي چې په مؤمن باندې سخت راشي کنه دا د الله پاک والا په مطلب دا دی درجه بلندی ګناونه تیرې جاي که پرس کا ګناون نه مثال په تور سپای اړو پیغمبران صاحبان دي یا داسې اولیاء کرام دي په آخرت کې ور درجه بلندی او په کافر چې راشي نو هغه د الله طرفه قهر غضب او غضابي نو مطلب دا دی چې چا نه الله پاک ګناونه دوڑائی پچا من ازمی خراولی سوک زانتا نور رانز دیکھائی سوک دو گناہون نا پاکائی سوک پا آخرت کے پا برا بوزی نو اس منگ خو علتا کے کار نشو لہر لکھنا چابیان خو برا براتی دی زمان خو تردی دما واسو دستے ٹھیک شو ہے باقی جا کم دنو اگا زمان گا با مستر کی برا اسمان تا دی تاسم با ستر کی برا اسمان تا دارائی نو گرار مینوالو وقت پوخ پو انشاءاللہ چا کم دنو نا پا دی خبر تاری کون ڈاکٹر صاحب دوستا سو دا نمبر او دا پتا چا کم دی خلو اور ادن کو تبیا ور یادو بچی دا ڈاکٹر صاحب دا کلینک نمبر چا کم دی 0315-81-59-059 یعنی 0315-81-59-059 او پتہ چې کوم نو چې کله تاسو د ثواب د مردان تر طرف ځی نو چې کله د ثواب د ټوپای به روړ ته ور مخامخ شي او په دې باندې ډوبې بام خیل راشي ګلوډي راي ګلوډي راي نو پاس بام خیل له بام خیل نو پاس باجا د باجا په چړای چې کله تاسو ور وخی نو خیل است بس تاسو تبلیغي مرکز دی او د اغه نو پاس چې کوم نو روړ د پاس یو بورډ لګیدل دی او ویلکم ټوپای تحصیل د اغه سره خوا کې چې کوم دی ګس لاستا برابر ابو بکر صدیق مسجد سلور کنال اسپتال د دې سره سره چې کوم دی نو دغه کلینیک ته تاسو ته تلشي ډاکټر صاحب کو خو خبرې په تلو تلو کې باندې او دریو او ریدو کو کالونه واخلو بالکل بالکل جی 99 11 908 باندې به موږ ګورو چې زموږ سره د کوم ځای باندې وال دي سبا ویل غوړي سبا خطر بل لري رزو بس تاسو ریخ پرې غالو لخته 0314 99 11 908 ګورو خدا د چیز تاسو ته بیا در یادو به چې د ډاکټر صاحب پروګرام هر ورځ چې کوم دی د ماښام د شپږو بجو نه تر اوو بجو پورې او ماسخوتن د لسو بجو نه تر یوولسو بجو پورې به هم په دې سټوډیو باندې وي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خو ګرور مې څوک ته او د کوم ځای نه دی؟ اورنګزیب خبرې کوم چې د هغه نه ډېر نه. ها هرکلی ده ته وایو اورنګزیب بھائی څنګه لکې؟ خیر ڈاکٹر صاحب سر دو خبر جی جی وائی وائی ہلو جی وعلیکم السلام سنگر جی خیر خیر ڈاکٹر صاحب جی جی ماتا کو جی دو مسئلے دی رہا تھا دار تو وائی جی تا سو کم جانا خبر کوئی اورنگزیب خبر کوم جی تو ڈیر نہ مدی بابا تو ڈیر نہ تو ڈیرے سوابئی والا کدا بل تو ڈیرے دے نہیں جی تاوے تا جی ہا ہا جی خیر وائی وائی جی وائی ڈاکٹر صاحب یو خزما په دې خو ډیر زیات تل دی په دې ډو کو باندې او یو می دا مثلا ډیر زیات او خو دې شته چې اوس می دې دل دی په دې خو باندې
او بل جی زما د سر د اختو زی هغه زی په دی هغه ټاکی غونډه ابال چړ اٹاکی ٹاکی وقت جڑے گی جی جی آوا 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 خا جی خا او نزا دو مسئلی دی رہتا نا تی جی یلتا خیر سر سوابی تی ترشو یا یر سدی تا نو دا خدا سے کرنی چیزا زما سورا ٹورون لزا منوال تا زیاد تر زما شوگر بیمارانی کرنی چیزا کچھ مون خو گاڑی کی زان سر دوائی نوڑو زما خو مطلب مین سنٹر خواہ سوابی دا کرنی جی ایا زیاد نزاد میں چکم یا کلینکی دی سلگی دیر دوائی نی پرتی بھی او دیر تاسو دا سی اوکی کنا چه خیر دے سوابی تا راشی نو زمونگا اسپتال تا آنو انشاءاللہ ملاقات پا موشی آمون سر بای لنگر سا ساگ و دالو مخری او خبر تری پا مکو خواہ خبر دے جی او داگا لمبر مانی رابطہ اوکی دکا چیزا زمان گرد داگاوی مطلب کالا یوخ پا امپوٹی وی بلا پا ایف ایم ای بلا مشاعرہ کی بلا یوکلی نکا زبا در گرد ور جوان دے نو دمانگ دے اسسٹن سر تاسو رابطہ اوکی چی اگر دا لکم ٹیم در کنو تاسو با تشریف راوڑی او ملاقات پاکو مخامخ پاکینو انشاءاللہ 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 در زمان بجی انشاء ڈاکٹر صاحب وق مونگ سرا بےخی بل کرتے آؤ نکڑا چاہے خبر ہے چاہے وق پتہ دیرا تو ہم یو نس بجاؤ شو بالکل اور ادھر کو تھا اخبل و قطر کو تھا بابا اتلو اتلو کے سو پیغام ور کو لو پیغام ہو بس بابا اخبل یو سو شیرو دا ہوئے ماں جی چھ پدی ٹول دنیا کا گولا نشو خورا ولے نو پکم الار چیزو چسو ازغی خوتر نہ لرکو د جوان پتو رشپک رونو سحر نشو مندلے نو دا خوشو کولے چی دی وکړو پکې بلا راځي چې ابتدا د دې رڼا کو پخپله اګرام نیوالو دا وخت مونږ سره زما ډېر خواږه شاګردان او ډېر وفادار شاګردان مخکې د الله په خیرو کې خو ډېر وخت ما سره تیر کړلو چې یو دې ماز د بټاکړې دا او بل چې کوم دینو ناصر د بټاکړې دا او بل روح الامین چې کوم دینو تاسو خو ما خیال چې ما سور بیماران دي هغه به نوم ځکه ورزل چې لز دولس کال ما سره شو نو دا غي هم زه شکریا ادا کوم چې هغه ما سره راغلي دي او ډیر په مینه د پروګرام واورېدو او ډیر زیات خوشاله شو هغه وای چې د تغبای د سوات د بټخیل ملکن کا د دغه پورې د لنډی کوتل پورې سورا مینوال چې کم دن زموږ غږ اوري تر سوابای نو خار پورې نو هغه ټولو ته غي سلامونه چې کم په شریکا پېښ کړل نو وعلیکم السلام چې تاسو هغه چې کوم دور په مینه یاد کړی په اخره کې ګرامینوالو چې چرته مې خا د باد پرلی ګلالی ننګیالی بریالی وسی په اخره کې د آر جے سید عادل رور چې خپل هم یو شاعر هم دی او یو خار جی هم دی او یو خو منتظم هم دی نو د هغوی یو جهان مننه چې هغوی چې کوم په دوره ښه انداز کې زما دا ګډې وړې فلسفې تاسو ته په ډېر ښکلي انداز کې پیش کړلې د هغې نه علاوه د چینل پروډوسر صاحب طاهر زمان چې زمونږ کشر رور دی د هغوی یو جهان مننه چې هغوی موږ له دلته دوره درنه مېلمستیا راکړله او ډېر څه وکړل خو په دې تکلف ته نه خفه یم ځکه چې مونږ شاعران یو او زمونږ ډېر ساده سوزه ژوند دی نو دې پیر ته خو مې چې کم دنو قبول کړو خو بیا به ګورې دا تکلفات او دغه نه نو یو جرمان د هغې د مینې او ګران مینهوالو په اخره کې اجازت غواړم ستاسو ورور ستاسو قربه خو نو یم زما نو خوله خو قربه سره عادت وي اکثر میزبان یم خو دلته کې میلمه به ویم ورور به قربه شو او ډاکټر و حکیم حافظ و کاری شاعر و ادیب استاد نقاد تجزیه نگار افسانه نگار و ڈرامہ نگار و کالم نگار و میڈیکل ریسرچر اشتیاق رحمان اشتیاق فلسفی لیونے شپم بخیر کورمودان پاکستان زندہ باد پختونستان پائندہ باد کو دے سرا زمنگ پراون صحت زیر وق پائی ترسی بدے زبان خپل قربہ سید عادل ومستا سری جات غواړي خدا غیر مخزه تا سره ډاکټر صاحب بشمیرا یو وار بیا در یادوم کتا سره ډاکټر اشتیاق رحمان اشتیاق صاحب سره رابطه کول غواړي تا سره کې سب د صحت حوالے سره سره کې سب مسلې نو 0315 81 59 59 یعنی 0315 81 59
5 9 پدی باندې تاسو دې سره رابطہ کولای شي او د دې سره خپل کوربه سید عادل دی یوې ټپې سره ورک اجازه او دا غیر مخکې زه تاسو بیا در یادوم چې ان شاء الله د جمعې پښپ د مسخوتن د وو بجو تر تو بجو پورې به یو ادبي پروګرام د وطن لګیالي خبرونه سره تاسو کوربه سید عادل تاسو سره یو وار بیا مخامخ کیږي تر هغه دمه پورې په یو ټپ تاسو سره غواړم اجازه دا ته چې زی اخر بلاړ شي دا ته چې زی اخر بلاړ شي به ته غړای په غړای بوای چې زما بدے زبان اخبل قربہ سید عادل لور کی اجازت قرب ودان شپو پخیر دلی اللہ پاک.